السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما محترم و عزتمندو، الله جل جلاله او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم بار بار د استغفار د ویلو تلقین کړی دی. الله جل جلاله خپل بندگانو ته فرمایلی دی چې زما په دربار کې استغفار کوئ، ځکه استغفار دنیا او آخرت ته دواړو کامیابی ده، یو عظیمه کامیابی ده. او بزرگان دین او علماء کرامو د خپلو تجرباتو پر رڼا سره فرمایلی دي چې هر مسلمان استغفار روزانه کم از کم 1200 پیری کول پکار دي، او ټولو نه که زیات چېرته همت او وخت ورسره وي نو 12,000 پورې رسول پکار دي. د استغفار د ویلو مختلف الفاظ را نقل دي. دا هم ویلی شي استغفر الله، دا هم کافی دی. استغفر الله العظیم، دا هم یو بهترین استغفار دی. استغفر الله و اتوب الیه، دا هم ډیر نهایت مبارک کلمات دي. دغه رنګې دا دعا هم ډیر د فضیلت والا ده. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم و اتوب الیه. او د دې نه بیا ډیره زیاته جامع دعا دا هم ده. استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم و اتوب الیه. حدیث پاک کې راځي چې کوم کس په استغفار 3 ځله په اخلاص سره ولولي، الله جل جلاله به د ګناهونه معاف کړي. خو که د سمندر د زګ برابر ولی نه، د ونو د پاڼو برابر ولی نه، دنیا کې د رزو برابر ولی نه، او په ځمکه کې د شګو برابر ذراتو برابر ولی نه. الله جل جلاله رحمت دومره وسیع دی چې بنده په رښتوني زړه سره توبه او استغفار وکړي، الله جل جلاله به ډېر لوی لوی ګناهونه دته معاف کړي. اوس بنده لپاره پکار دی چې بار بار دا دعا ووایي، استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. ما محترم و عزتمندو، استغفار صرف د ګناهونو د معافی ذریعه نه ده، بلکې دنیاوي او دینی د تمامو مشکلاتو علاج هم دی. الله جل جلاله په سورې انفال کې فرمایلی دی چې کوم خلق استغفار وایي الله جل جلاله دیو باندې عذاب نه نازلی. په سورې هود کې الله جل جلاله فرمایلی دی چې خپل رب نه استغفار کوئ، د هغه طرف ته توبه وباسئ، ستاسو قوت کې به الله جل جلاله اضافه وکړي. سورې نوح کې الله جل جلاله فرمایلی دی چې خپل رب نه استغفار کوئ چې بېشکه هغه بخلو والا دی، تاسو باندې به د اسمان نه ښه باران وورئ، ستاسو مال اولاد به زیات کی، ستاسو لپاره به باغات پیدا کی چې په هغې کې به نهرونه بهیږي. گویا کې الله جل جلاله دا وعده پخپله کړې ده. او د استغفار د ویلو والا سره استغفار د ګناهونو معافي ده، په رزق کې فراخي ده، اسمان نه د باران د ورېدلو ذریعه ده، په مال کې برکت دی، صالح اولاد د هغې ذریعه ده، باغات په الله درکړي، نهرونه به بهیږي، دا بېشمېره نعمتونه به الله جل جلاله درکړي. لیکن د افسوس خبره دا ده چې دومره عظیم نعمتونو پوهېدلو کوشش موږ نه کوو، حالانکې الله جل جلاله د دې پخپله د ویلو حکم کړی دی. دا د الله جل جلاله د طرف نه او د هغه د پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه د ویلو حکم دی. دا د چا د لوی بزرگ او یو لوی ولی د هغه وظیفه نه ده، دا د الله جل جلاله طرف نه راکړی شوي یو داسې خزانه ده چې د دې نه به لا لوی نعمت کوم یو وي. هر مسلمان ته پکار دی چې هغه استغفار ووایي او د خپل د ژوند لازمي حصه یې وګرځوي. که یو کس استغفار په مستقل طور باندې د خپل د ژوند حصه وګرځوي، الله جل جلاله به له په ژوند کې یو حیریت انګیز برکتونه نازل کړي. علماء کرام فرمایي استغفار په کثرت سره وایي. زما محترم و عزتمندو، اصل طاقت تعداد کې نه دی، بلکې اخلاص، یقین او پابندۍ سره دی. چې کله بنده په رښتوني زړه سره الله جل جلاله طرف ته رجوع کړي، الله جل جلاله به د دعاګانې قبول کړي او د مرادونه به پوره کړي. استغفار سره صرف دنیاوي مسائل نه حل کېږي، بلکې د الله جل جلاله رضا، د زړه پاکیزګي او د آخرت کامیابی او بهترین ذریعه ده.